یہاں متحدہ مجلس عمل ضلع نوشہرہ کی قیادت آپ کے ساتھ موجود ہے۔ میں آصف لقمان قاضی، صدر ضلع متحدہ مجلس عمل ضلع نوشہرہ، مفتی حاکم علی صاحب جنرل سیکرٹری متحدہ مجلس عمل ضلع نوشہرہ، سید ذوالفقار بادشاہ صاحب امیدوار متحدہ مجلس عمل حلقہ NA25، حاجی عنایت الرحمن صاحب امیدوار حلقہ PK 61، انجینئر امیر عالم خان صاحب امیدوار حلقہ PK 62، قربان خان صاحب امیدوار حلقہ PK 63، الحاج پرویز خان خٹک صاحب امیدوار حلقہ PK 64، انجینئر طارق خٹک صاحب امیدوار حلقہ PK 65۔ ہم تمام حضرات یہاں اپنا احتجاج ریکارڈ کرنے کے لیے اس پریس کانفرنس کا انعقاد کر رہے ہیں۔ متحدہ مجلس عمل ضلع نوشہرہ حالیہ انتخابات کے نتائج کو یکسر مسترد کرتی ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ انتخابات ایک ڈیزائن کے تحت منعقد کروائے گئے اور پاکستان تحریک انصاف کو جتوانے کے لیے فوج کی نگرانی میں الیکشن کمیشن نے انتخابات میں انجینئرنگ کی۔ گزشتہ 5 برس سے اسٹیبلشمنٹ نے ایک مخصوص سیاسی جماعت کی سرپرستی کی۔ عدلیہ اور میڈیا چینلز کو اس سیاسی جماعت کی حمایت کے لیے اعلی کار بنایا گیا اور تحریک انصاف کے اقتدار کے لیے رستہ ہموار کیا گیا۔ جمہوریت اور جمہوری اداروں کی توقیر عوامی رائے کے احترام سے بنتی ہے، محض انتخابی ڈرامہ کے انعقاد سے نہیں۔ حالیہ انتخابات کے نتائج زمینی حقائق سے مطابقت نہیں رکھتے۔ سیکیورٹی اداروں کی سیاسی معاملات میں واضح جانبداری سے عوام کا اداروں پر اعتماد اٹھتا جا رہا ہے۔ ضلع نوشہرہ میں 25 جولائی کو وسیع پیمانے پر پولنگ سٹیشنز پر بے قاعدگیاں اور قواعد و ضوابط کی خلاف ورزی سامنے آئی ہے۔ پولنگ ایجنٹس کو ہراساں کیا گیا، فارم 45 مہیا نہیں کیے گئے، سیکیورٹی اداروں نے امتیازی سلوک کیا اور پولنگ کی شرح کو مصنوعی طور سے بڑھا چڑھا کر پیش کیا گیا۔ ہم آئندہ لائحہ عمل مرتب کرنے کے لیے جلد آل پارٹیز کانفرنس کا انعقاد کریں گے اور متحدہ مجلس عمل کی قیادت کی جانب سے مزید ہدایات کا انتظار کریں گے۔ بہت شکریہ۔ نوٹ رغب تاسو په ایمیل کې راوستو کما تاسو کولای شئ چې یا کما تاسو کولای شئ چې ویډیو جی دا څه اپر دین کې داسې شوي دي چې هغه ریکاونټینګ وکړو نو هغې کې د زرګونو ووټونو فرق راووته او مختلف ځایونو کې دا چیزونه بالکل ثابت شوي، ثبوت سره ثابت شوي دي۔ دې باندې اوس مشوره کوو، دا سبا راغواړو د ټولو مشوره سره به ساینده لایحه عمل جوړو۔ جی دا پریس کانفرنس مونږ هماغه کال په دې کې دا پریس کانفرنس کو دا یو احتجاج دی او مزید لایحه عمل چې دا به نورو پارټیانو سره سلا مشوره کوو چې هغوی ځان سره په دې احتجاج کې هم شامل کړي۔ دې کې به تاسو کومې پارټۍ ځان سره راکوئ؟ نورې ټولې پارټیانې تحریک انصاف نه علاوه ټولې پارټیانې او نو دا مطلب دی چې د دې نه دا ظاهرېږي چې الیکشن کمیشن چې دی نو د هغې عمله هغه نااهله ده، د دې نااهلیت ثابتېږي د دې چې دومره یو سنجیده او حساسه غلطي د دوی نه کېږي چې هغه یو بل امیدوار چې دی هغه د هغې نتایج نو
د دې نه پته لګي چې د دې په شا باندې به نورې څومره داسې غلطیانې شوي او د دې نااهلیت پې ثابتېږي دلته څومره چې جوړونه د کنډیډیټ او رشتې چې ټول راځي نو هغه سره مطابقت د دې څومره دي کنه نو موږ ته لږه پولینګ ایجنټانو ته فارم 45 نه دی ورکړی دا ټولو کې غټ یعنی دا د هر یو پولینګ ایجنټ او د هر یو پارټۍ حق وي چې د هغه ایجنټ ته د فارم 45 مهیا شي ای بالکل انکار کړی دی په اکثرو ځایونو کې خلک د سکیورټي ادارو په زور ویستي دي دغه نه تاسو ځئ دا ګنتي به مونږ کوو که چا ورته احتجاج کړی دی نو د هغه احتجاج یې مسترد کړی دی چې فارم 45 شته دی نو مونږ به څه ووایو په هغې باندې دا بالکل په تیاره کې اوس مونږ پراته یو هېڅ چا ته پته نشته چې څومره حقونه اچولی شوي دي پولینګ شرح دي د 2013 نه ډېره کمه وه او دلته بالکل ټول ورځ پولینګ دغه باندې لوی لوی قطارونه هېڅ یو ځای کې هم نه او دوی به په مصنوعي طریقه ګیټ پې بند کو بهر به څه کسان ودرول رش به جوړ کو خو دننه چې به لاړو پولینګ بوث به بالکل خالي وو میډیا کوم راځي نو کومه چې موږ نو کې به موږ په پاکستان یا کې به موږ لاس راوړو موبایل کې هغه موږ سره په ځان باندې څنګه او دې لپاره ټلیفون نه دی پرېښی چې خلکو سره ثبوت رانیسي دې څومره دندلي کوي چې ثبوت یې نه ملاویږي د هغې باوجود ډېر خلک